بسم الله الرحمن الرحیم. زم تاسو قربا عثمان غنی اور تاسو ګورئ چمکنی ټي وي. پروګرام د الیکشن هاور مونږ سره کوم نن ملمه دي د دوی تعلق جماعت اسلامي سره دي. دوی د جماعت اسلامي نه د چواګجر عمرآباد وی سی 30 لپاره نامزد امیدوار دي. جناب سید عارف شاه بچا السلام علیکم. وعلیکم السلام. موږ تاسو په خپل پروګرام کې هر کله وایو. ډیره مهرباني، شکریا چې تاسو دا قیمتي ټیم خو مونږ لرالي. ډیره مهرباني. سید عارف شاه بچا دا راته وایي کنه چې تاسو الیکشن تیارانه څنګه روان دي؟ الحمدلله ډیره خسته روان دي. ډور ټو ډور کمپاین هم کیږي، لګیا دي. 1 to 1 ملاقات هم کیږي، لګیا دي. الحمدلله مشران هم ګرځي، کشران کله مالت هم را سره ګرځي او د خلکو ریسپانس هم الحمدلله ډیر ښه دی. مطلب دا چې د هر سړي کوم هغه اخلاق او وینا چې مونږ ګورو خپل باره کې د هغې جواب چې مونږ اورو نو الحمدلله مونږ مطمئن یو. بل دغسې زمونږ څوکنو کې چې کوم کینډیډیټس ولاړ دي هغې سره مونږ رابطه کې یو. د چمکني ون نه مونږ سره عثمان علي دی او کینډیډیټ دی، ښه هلک دی، اخلاقي هلک هم ښه دی، تعلق هم ښه دی. الحمدلله هغې سره مونږ رابطه کې یو. د هغې کوم کمپین طریقه کار چې دی هم ډېر ښایسته روان دی. مونږ سره چمکنیټونه کم ملګری چې دی ثاقب آفتاب الحمدلله د هغه کار هم ښه دی، ښه روان دی. بله غټه خبره دا ده چې مونږ سره د جماعت اسلامي پارټۍ نه چې کوم امداد کیږي، کوم د هغې سپورټ دی مونږ سره، نو الحمدلله داسې نورو پارټو کې خو ما نه دی کتلی. بهرحال کم چې مونږ سره خالد وکاس به کم مدد کوي، کم منډه کوي، کم هیلپ کوي را سره. واصل فاروق به مونږ سره چې کوم منډه کوي، کم مونږ سره هیلپ کوي. همدغه سلام عارف به د زمونږ هغه مونږ سره چې کومه منډه. بهرحال څومره زمونږ د جماعت اسلامي د څوکنو ټیم چې دی هغې نه زه ډېر خوشحاله یم. هغې ډېر زیات مونږ سره مدد کړی دی او په هر مشکل کې مونږ سره هغې سات را کړی دی. باچا صاحب دا راته ووایي که نه چې تاسو الله تعالی کامیاب کوي، نو ستاسو داسې کوم اهم ایشو ده په دې علاقه کې چې تاسو به هغه حل کوئ؟ ایشوز خو ډېر دي، د هر علاقې ډېر، خو بهرحال کوم چې مقصدي ایشوز یې به انشاءالله حل کوو. هغې کې زمونږ د دلته درمه نظیره ورته وایي، د هغه باونډري وال کول دي. دا ډېره اهم ایشو ده، ولې چې په دې باندې ډېرې مسایل جوړ شوي هم دي او الله دې نه کړي چې نور جوړ نه شي. دې نه علاوه زمونږ د نکاسۍ تقریبا په کلي کې د نکاسۍ کوم چې پروګرام و نو په هغې کې په 100% کې زما په خیال 25% شوی دی او دا باقي چې کوم دی دا 75% چې کوم پاتې دی انشاءالله که الله پاک مونږ له کامیابي راکړه نو انشاءالله اراده مې ده دا به کوو. بله دې کې یو دا خبره زه ایډ کوم چې زما علاقه لکه زما د علاقې نه مراد دا چې مونږ سره حاجي آباد هم دی، مونږ سره کوټیان هم دي، دا هم زمونږ وروڼه دي. انشاءالله د دوی هم چې کومه مسله جایز مسله د دوی به هم حل کوو چې هر څنګه مسله هغه انشاءالله مونږ کوو، ځان به رسوله که الله پاک مونږ له کامیابي راکړه. باچا صاحب خلک د الیکشن په ورځ یو بل سره تعلقات خرابوي، نو دې باره کې به تاسو خپل مینوال ته څه ویل غواړئ؟ زه به دا ووایم چې دا کار صحیح نه دی. زمونږ کلی دی، زمونږ وطن دی، زمونږ ولس دی، مونږ ټول وروڼه یو. زه خو دا یو مثال ورکوم چې د کور حساب چې دی دا د کلي حساب چې دی دا د یو کور دی. مطلب کم کلی چې دی یو کور دی، نو په یو کور کې دا زړه بدول یا الیکشن موقع کاته چېره دې کې ډونه بدېږي. زما خو دا میسج دی چې هر یو ځای کې زمونږ په کلي کې نه هر یو ځای کې چې الیکشن دی ټول دی د دې شي خیال وساتي، احتیاط دی د دې شي وکړي. زمونږ به همیشه ورورولي وي، د الیکشن پر ورځ به هم وي، د الیکشن نه پس به هم وي، د الیکشن نه مخکې هم وه او انشاءالله الله پاک به زمونږ دا ورورولي همیشه قایمه ساتي. بل علاقه الیکشن دی که هر یو پاس شو ټول مونږ یو شی یو، مونږ د یو کور فردونه یو، مونږ به د خپل کلي فایده کوو. که زه پاس شوم که بل پاس شو که بل پاس شو مونږ ټول د یو کلي خلک یو. باچا جي تاسو به د خپل وډران له اخره کې څه پیغام ورکول غواړئ؟ زما پیغام خو همدا دی چې الله پاک د الیکشن پروګرام نه وکړي بغیر څه واقعي، بغیر څه هغه. او زما څومره وټران چې دي نو دی له زما د طرفه دا پیغام دی چې لږ زما چې څومره خپل نږدې وټران دي هغې ته دا پیغام ورکوم چې په ټایم دې راشي او هیڅ جنگ جګړه شور فساد لاین نه بار شه او دن نه شه، هیڅ داسې بدامني دې پیدا نه شي. الله پاک دې په خیر خیریت وکړي او الله پاک دې هغه وکړي چې کوم کې د اسلام د دین د پاکستان زمونږ د کلي زمونږ د غریبانو خیر وي. مهرباني جي. باچا جي مونږ ستاسو ډېر شکریا ادا کوو چې تاسو مونږ له په الیکشن هاور کې ټایم راکو. مهرباني جي، هېڅ خبره نه، شکریا. ګرانو مینوالو دا د مونږ نننی پروګرام په دې خبرو مونږ تاسو نه غواړو اجازت د الله په امان.